هغه څوک وي چې وفا کړي د دردونو په تیارو کې د امید دیوه رڼا کړي چې موسم د زمیښتونو راخورېږي په ژوندون کې هغه لاس د مینې راکړي غم په لرې واټن شا کړي نه د شتمنګې په تمه نه د نومو نه د واک لپاره بلکې یوازې د انسان په پاک احساس باندې تکیه کړي چې د اوښکو په باران کې د سترګو ژبه ولولي او د زړه ماتې هندارې ته د مینې انځور بیا کړي ما لیدلي ډېر خلک د وختونو په طنز کې ځینې راغله که سیوري ځینې ورک شول بېندا کړي خو یو کس و چې خاموشه یې د زړه تر کوره لار که د سکون په نرمو بوتو یې زما هره کیسه کړي هغه نه و د سپرلي غوندې چې راشي او تېرېږي هغه تل د ژمي شپو ته د بار سند روات کړي کله کله به دنیا راته د غزو به ښکاره شوه هره لاره به د غم په تورو ورېنځو کې پیدا کړي خو ملګري به موسکي شو بیل به مه ماته کېږه خدای د هرې تیارې شاته د رغه دروازه واکړي د هغه د خبرو رنګه لکه شبنم د ګل پر پاره زخمي رو ته بارام و نوی ژوند بر په برخه کړي د دوستي په کتابونو کې مې ډېر فصلونه ولوستل خو د ده د زړه اخلاص به هر تعریف نه هاخوا کړي نه یې ژمني په هوا وی نه خبرې تشې وی هره خبره به یې داسې لکه عمل درله لار پیدا کړي چې بس ترې هم له لارې له تقدیرو له حالاتو دا به ماته د حوصلې نوي پیغام راورسوي ای ملګري ته مې ژوند کې سپوږمۍ راغونډې یې چې تیارک د غم راخوره شي ته فضا راته صفا کړي ستا د مینې د چنار تر سیوري لاندې مې زده کړي چې انسان په ښه اخلاقو خپل مقام ته راسمان واکړي ستا له برکته مې باور د انسانیت په لاره زیات شو ستا اخلاص را د زړونو ترمنځ پلونه پیدا کړي که یو وخت د ژوند بادونو زموږ لارې جګه کړي ستا یادونه به مې تل د زړه په کور کې روا کړي ستا د نوم خوږه نغمه به دروبه په دارونو کې د وفا د پخوانیو داستانونو ترجمه کړي هره شپه به دلدا کړم دا زمان در ستورو لاندې چې خالد دې د خویشت هره خزانه درته عطا کړي نه ملګری هغه نه دی چې په خوښیو کې راښکاره شي او د غم د طوفان وخت کې خپل قدم شاته روان کړي رښتینی دوست هغه دی چې له تا سره ولروي که دنیا درنه مخ واړوي هغه د غېږ درته واکړي هغه ستا د زړه خبرې بلا لفظ درکولی شي اوس تا ماتو هیلو ته د ژوند نوی تعبیر پیدا کړي د دنیا په دې بازار کې هر څه خط دی واخیستل کېدی خو اخلاص و پاک مینه څوک په سرو زرو پیدا کړي
زر ځان راښکاره کړي. نو که عمومي دا بولو رفیق د ژوند په لار کې، د عتبلونه یې هر سهار ماښام ښایسته کړي. زه لا هم د ژوند سفر کې د سبق له زړه ساتمه، چې وفادار ملګري تل د تقدیر غوره پالته وي. د ماټیونه دولتونه د شهر تلوره مقامونه، د یو رښتیني دوست له ارزښت سره برابرې کړي. ځکه دوست د زړه سکون دی، د اسیور نعمت دی، چې د روح په وچو دښتو کې د باران آب پیدا کړي. د زړه رښتیني ملګري د ژوند تر ټولو لویه شتمني ده. هغه څوک چې ستا په درد کې خپله مینه قرباني کړي. را در قدر دوستۍ کن قدر پاکو احساسونو، چې هم د مینه انسان ته د انسانیت لار روښانه کړي. د زړه رښتیني ملګري هغه څوک وي چې وفا کړي. د دردونو په تیارو کې د امید ډیوه رڼا کړي. موسم د زمیختونو را خوریږي په ژوندون کې، هغه لاس د مینې را کړي غم په لرې واټن شا کړي. نه د شتمنګې په تمه، نه د نومو نه د واک لپاره، بلکې یوازې د انسان په پاک احساس باندې تکیه کړي. چې د اوښکو په باران کې دې د سترګو ژبه ولولي، او د زړه ماتې هندارې ته د مینې انځور بیا کړي. ما لیدلي بې ډېر خلک د وختونو په کار کې، ځینې راغلل لکه سیوري، ځینې ورک شول بې ندا کړي. خو یو کیسو چې خاموشه یې د زړه تر کوره لار کړه، د سکون په نرمو ګوتو یې زما هره کیسه کړي. هغه نه و د سپرلي غوندې چې راشي او تېرېږي، هغه تل د ژمي شپو ته د بار سندره واکړي. چلګل به دنیا راته تغزو باغ ښکارې شوه، هره لاره به د غم په تورو ورنځو کې پیدا کړي. خو ملګري به موسکي شو، ویل به مه ماته کېږه، خدای د هرې تیارې شاته د را دروازه واکړي. د هغه د خبرو رنګه لکه شبنم د ګل پر پاره، زخمي روح ته به آرام و نوي ژوند را په برخه کړي. د دوستۍ په کتابونو کې مې ډېر فصلونه ولوستل، خو د دا د زړه اخلاص به هر تعریف نه هغه کړي. نه یې ژمنې په هوا وي، نه خبرې تشې وي، هر خبر به یې داسې لکه عمل ته لار پیدا کړي. چې بستري یو له لارې، له تقدیرو له حالاتو، د به ماته د حوصلې نوی پیغام راورسوي. ای ملګري ته مې ژوند کې د سپوږمۍ راغوندې یې، چې تیاره د غم راخوره شي، ته فضا راته صفا کړي. ستا د مینې د چنار تر سیوري لاندې نیزه کړي، چې انسان په ښه اخلاقو خپل مقام تر آسمان واکړي. ستا له برق ته مې باور د انسانیت په لاره زیات شو، ستا اخلاص راته د زړونو ترمنځ پلونه پیدا کړي. که یو وخت د ژوند بادونو زموږ لارې جدا کړي، ستا یادونه به مې تل زړه په کور کې روا کړي. ستا د نوم خوږه نغمه به د رب
د پخانیو داستانونو ترجمه کړي هر شپه به درته اکرم د آسمان تر ستورو لاندې چې خالق دې تو خوش کې هر خزانه درته عطا کړي نه ملګري هغه نه دي چې په خوښیو کې راښکاره شي او د غم د طوفان اوښ کې خپل قدم شاته روان کړي رښتینی دوست هغه دی چې له تا سره ولر وي که دنیا درنه مخوار وي هغه د غېږه درته واکړي هغه ستا د زړه خبرې بې لفظه درکولی شي اوس د ماتو هیلو ته د ژوند نوی تعبیر پیدا کړي تر دنیا تا دی بازار کې هر څه خادر واخیستل کېدي خو اخلاص و پاک مینه سو په سرو زرو پیدا کړي هغه څوک چې ستا د روح له ژور احساس خبر وي داسې خلک په پیړیو کې وصل ځان راښکاره کړي نو که عمومي دا بولیو رفیق د ژوند په لار کې د دا بدلونو یې هر سهار ماښام ښایسته کړي صلحن د ژوند سفر کې دا سبق له زړه ساتمه چې وفادار ملګری تل د تقدیر ورغالدوي نه مال دی او نه دولتونه د شهرت لور مقامونه دی ورښتیني دوست له ارزښت سره برابري کوي ځکه دوست د زړه سکون دی د آسیوري نعمت دی چې د روح په وچو دښتو د باران ساه پیدا کړي زړه رښتینی ملګری د ژوند تر ټولو لویه شتمني ده هغه څوک چې ستا په درد کې خپل مینه قرباني کړي راګه تا درګ دوست دغه د پاکو احساسونه چې همدا مینه انسان ته انسانیت لا رکا